د دې خوله خیسته او با برکته محفل صدر محترم جناب ډاکټر بخزمين خان زمونګه ډېر درانه خواګه مشران فضل امين خان شاهجان باچا ميا حسين الدين او زمونګه یو ډېر نو کشر رواړه نوجوان رهنماز موږ دکلي راول خان اډوکیټ نورمل ګورو کشرانو السلام علیکم دا زمون د پارډېره د فخر او د ویال خبره ده چې زمون په دې کلی کې زمون په دې علاقه کې د اختر غونټه کې او بیا د موکیم غونټه کې اختر زماره ترځ ویلې موکیم زمون راړې ده داسې نو جوانان داسې کشران راپورته شول اغه یو داسې سوچ وکړو چې هغه سوچ د دې د خپل ذات د فائدې لپاره نه ده هغه د دې د کور د فائدې لپاره نه ده اغه د دی علاقه د خدمت د پاره دی اغه د انسانيت د خدمت د پاره دی څنګه زمانه مخیر اول خان د کم آیات مبارک مفهم بیان کو چې الله تعالی فرمای چې کم کس یو انسان د د جان او د د جون بچو نو ګویا د ټول انسانيت بچو او کم کس یو انسان ته نقصان ورسو د د جان یې واغسته دی قتل کا نو دا د څه د ټول انسانيت قتل کا او دی حکومت او فلسفه دا چې کوم انسان هغه کې دومره تڑپ موجود ده هغه کې دومره جذبه موجود ده چې هغه وایي چې ارزه زمما پوجا باندې د س انسانان بد شي د دی په جون کې د خوشحالي راشي د دی جون کې د اسانتيار راشي بيماري د لرشي تکلیف د لرشي نوکندنده په واسکه دا د یو سو انسانانو خدمت کولی شي نوکندنده په واسکه را له د ټول انسانيت خدمت او ټول انسانيت د تکلیفونو د بيمارونو بچولو نو یقینا جنہ انسان به بیا سم ټول انسانيتوم بچکی د دی آیات مبارک په مفہوم کې لکه دا خبر هم شامل ده او کم انسان چې د یو انسان قتل کی نو که چې د دم په دې یو انسان باندې وسرسي کده یو سو انسانان چا قتل کړه داغه په یو سو انسانانو وسرسي خو کچره د دې انسان وسرسي له دې سبب په ټول انسانیت د دې په قتل باندېم اعلان وکې نو اخطر دی موقيم دی داندې چې کوم اغاز کړه د کوم سټپ یې اغستند نو دا د ټول انسانیت د بچکولو طرف ته یو سټپ دی زمونږ استاد د زمواري جوړيږي چپدې کار خیر کې د دې سره مرستو وکړو د دې سره امداد وکړو اغا ک د ویني ورکول په شکل کې ک اغا دلې د پیسو ورکول په شکل کې او ک اغا په دې شکل کې لکه څنګه چې فضل امین خان لګیا د سمرل وی خدمتې وکړو الله تعالی له دلې د دې اجر ورکي په پیښور کې په اسلام آباد کې او د سمرل وی ټارګټ د پیمان د دی خو په اوریدنو سره په مونږ باندې اګه غونې لشي لشي شوزکه چې قدم مثال په تور مونږه واړوي او قدم زمونږ لکه دي ټارګټ او منزل مونږ ته ډېر لوی دي خو چې دا سغونته کې ملګري مونږ سره دا سغونته کې چې اغي خپل اثر رسوخو اغي خپل تعلق اغي خپل حیثیت اګه د خپل علاقه د خدمت نه پارا د خپل رونو بایگانو د دې د خدمت نه پارا وقف کړی په داسې حالاتو کې میا داسې کومونته داسې خلک وته کاند لوین لوې منځلی لری نه لری منځلی غ الله تعالی آسان کی کاند لوین لوې ټارګیټ دی دا غي چوکول چ دینه غ الله تعالی آسان کی وخت عمر نشته دینه وخت ډاکټر صاحب زمانه پس خبرې کی خو زو اختر تا زو موکیم تا د کشانته د خپل ټولو کشارانو تا د خپل طرف دا هر کس مې یقین نه هني ان شاء الله زمونږ مالی زمونږ جانی مکمل تعاون چ دینه هغه به دي سره او د ملک زو د وجریده طرف نه زیا کیندې هانی ورکوم زکه چې د اخیره یو خبره کوم د ملکزو جراته د نو اغاز زمونږ د سلورو والو یونین کونسلو تقریبا د جون په هر میدان کې د تعمیر او د ترقيه لپاره یو فورم د کاغذ د تعلیم په میدان کې د کاغذ د تعمیر په میدان کې د کاغذ د صحت په میدان کې او کاغذ شعور پیدا کول د کاغذ امن راوستل د کاغذ جنگونه جګړه ختمول دي ک هغه دک شانتی د ماشرین هر کس په برایي نه لر کولي ور کسما خصي زونه راوستل دي نو د ملک زو جره د دې لپاره یو بهترین فورم دي او هغه کې دومره بهترین کسان دي مون سره د ډاکټر صاحبون ته کې پزلمین خان دي په هغه کې شاهجان بچاده کرم ستار دي په هغه کې راول خان دي په هغه کې پاري ګزمو احمد علي لالہ چدينو په داس حالاتو کې په کم خراب او حالاتو ته چې غمه خامخ دي خو تدې ارس باوجود لکه اغه خپل جون چده اغه خپل مال او جان د دې علاقه د تعمیر ده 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 ده. او د ترقيه لپاره وقف کړی دي نو ان شاء الله په ذاتی حیثیت کې مم زموږ تاثر پوره تاوون وای او د ټولنیز حیثیت کې د ملکزو دوجری د طرف نه چنده نو هر کس مم زموږ مالی جاني تاوون چنده نو دا به استاسو سره والسلام ډیر دې